ډیر فرندز زم تاسو شریار او تاسو ګورئ شریار ټي وي. ډیر فرندز تاسو څنګه کولای شئ په خپل موبایل کې د فیسبوک آی ډي یعنی فیسبوک اکاؤنٹ جوړ کړئ په ډیره اساني باندې. جی ها ډیر فرندز تاسو بالکل صحیح واوریدل. تاسو په خپل موبایل کې ډیره په اساني سره د فیسبوک اکاؤنٹ یعنی د فیسبوک آی ډي جوړولای شئ هغه ډیره په اساني سره. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې له تاسو نه دا ریکوست ده که تاسو تر اوسه پورې په سور سبسکرایب بټن باندې کلیک کړی نه او د بیل نوټیفیکیشن په آل باندې کلیک کړی نه نو زر زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل نوټیفیکیشن په آل باندې کلیک وکړئ تر څو پورې زه داسې نوې ویډیوګانې جوړوم نو هغه زه انټرنیټ ته اپلوډ کوم نو هغه به تاسو پورې زر د رسیدو کېدو نه مخکې که تاسو شریار ټي وي لایک کړئ سبسکرایب کړی نه نو زر زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ګنټۍ باندې کلیک وکړئ. د دې به دا فایده وي چې کله زه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو دغه ویډیو به تاسو پورې زر فیسبوک آی ډي لپاره به موږ په فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک وکړو او لاندې به په کریټ نیو فیسبوک اکاؤنٹ باندې کلیک وکړو چې څنګه موږ په باندې کلیک وکړو نو ډیر فرندز موږ په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړو چې موږ په نیکسټ بټن باندې څنګه کلیک وکړو نو د خپل د فیسبوک آی ډي چې تاسو سنوم ورکول غواړئ نو هغه نوم به تاسو ورکړئ او لاست نوم به تاسو ورکړئ نو بیا به تاسو په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. نو ډیر فرندز به اوس په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړم نو اوس به زه په دغه کې چې څنګه ما په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړو نو په دا کې به زه اوس برث ډے سلیکټ کړم زما د جنوري 1 2000 نو په دې کې چې ما جنوري 1 ورکړو نو اوس به زه 2000 پکې سلیکټ کوم نو ډایرکټ ولی چې دا څنګه سلیکټ کوم نو زه به ډایرکټ په نیکسټ بټن باندې کلیک کوم نو ما په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړو نو دا تاسو ته وایي چې واټس یور جینډر نو زه په میل باندې سلیکټ وکړم بیا به ډایرکټ نیکسټ بټن باندې کلیک وکړم او دلته به زه خپل موبایل نمبر ورکړم. زه خپل موبایل نمبر څنګه ورکړم نو ډایرکټ به زه په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړم او دلته تاسو ته وایي چې یعنی چوز ا پاسورډ دلته به تاسو خپل پاسورډ ورکړئ د شپږ انسول چې تاسو د جوین سول ورکول غواړئ نو ډایرکټ به زه په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړم بیا به زه ډایرکټ په ساین اپ باندې کلیک وکړم نو دا به لږ غوندې لوډینګ واخلي ډیر فرندز دا لږ غوندې لوډینګ څنګه واخلي نو مخکې چې کوم سټیپ ده هغه را روان ده نو تاسو ولیدو چې د لایک بټن ماته راکړو یعنی د تاسو فیسبوک والا آی ډي جوړه شوه نو ساینینګ ان کیږي لوډینګ شروع ده ډیر فرندز لږ غوندې نیټ سلو ده نو مخکې چې کوم سټیپ را روان ده نو هغه درته وایي چې سیو پاسورډ نو زه به په سیو پاسورډ باندې کلیک وکړم ډایرکټ به زه په کانټینیو بټن باندې کلیک وکړم څنګه کانټینیو بټن باندې کلیک وکړم نو ډیر فرندز زموږ آی ډي جوړه ده نو اوس به زه په اوکې باندې بټن باندې کلیک وکړم زه په اوکې بټن باندې څنګه کلیک وکړم ډیر فرندز زه به سکرول ډاون وکړم او بیا په پروفایل پکچر باندې کلیک وکړم زه په پروفایل پکچر باندې څنګه نو ډیر فرندز له دې نه بعد به موږ په ګیټ سټارټر باندې کلیک وکړو او چې څنګه موږ په ګیټ سټارټر باندې کلیک وکړو نو دلته به موږ چوز پکچر وکړو چې د خپلې خوښې د تاسو کوم پکچر یا لایک کیږي نو هغه تاسو یعنی د خپل فیسبوک دی آی ډي لپاره چې کوم پکچر تاسو چې شئ نو هغه پکچر ورکړئ او بیا په سیو پکچر باندې کلیک وکړئ نو دا به ډیر فرندز چې تاسو څنګه په سیو پکچر باندې کلیک وکړئ نو دا به لوډینګ واخلي لوډینګ نه بعد به دا ډایرکټ سیو سی نو تاسو کته سي ډیر فرندز زما ول موبایل کې لوډینګ شروع دی نو لوډینګ نه بعد به زما ول پکچر چې کوم دی دا اوس فیسبوک آی ډي ته ورکړو نو اوس به په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړم زما پکچر سیو شوی دی ډیر فرندز مونږ ته چې دا سونه آپشن راځي نو دغه به مونږ سکیپ کوو په ځکه چې دغه مونږ نه پکارېږي نو تر څو پورې به مونږ دغه سکیپ کوو چې تر څو پورې مونږ له دا نه وتلی نه یو نو ډیر فرندز نو اوس به مونږ په سکیپ بټن باندې کلیک وکړو نو ویو پروفایل باندې مونږ کلیک وکړو نو تاسو کتلی شئ ډیر فرندز زما د فیسبوک آی ډي جوړه شوې ده نو اوس به زه سکرول ډاون وکړم او تاسو ته به درښکاره کړم د خپله د فیسبوک والا آی ډي نو ګورو به په نوې ویډیو کې د الله په امان.